اللہ دچا بیان ایمان والو منزی کے گئی مستا اچے بیوش حتیٰ کہ چپوشی پاش بند چوائی ولا جنوبن امنزی کے گئی مستا چیپ جنابت کے مگر چتری دن کی پلار جماعت تعجیب للمؤمنان منظر آرہا چونکہ باپ دا عذابو یو ادب درب ساتی د خدا عبادت چې کوئی بیهوش هم کوي ادا جمعه ته بیهوش را روان دي که پوش دېړو پوش نه دي ولا عابری سبیل المساجد عابر تیرې دن کې ته وایي انا مگر چې تیرې گئی پلار باندې جمعه ته کوي هغه چې غسل کوي اکوي بیماران یا په سفر یې او په معنا د وو د قران کې شپږ ځای اراغلی یو تاسو نه د بولونا یلا شولې تدلا انمو بو نو تیمو کوي پډاګه پاکه سعیدن طیبن داګه پاکا تیمو څه مزه کوي مکنا الا سنا لما سحسل چې بیره شنو معنا قتلی کم ځاو مخ قتل کا چې ته سورته صاد کې معنا کې فتح کمسن بسوق ولانات دار چاره به کېلا اللہ بخونگی دے مہربان اس باب دے یہود شروع شو نوینی اخل کو تاچ ورکے شو ایتا صحیح کتاب اخلی ضلالت اغواری دی چی تاسم دلال نوالی دغا علماء سو یہود اللہ پودے پا دشمنان تاسو دا ساز دشمنان دی اکافیر پا اللہ معاون اکافیر امدادی دادا غلقو نہیں چی یہودیان دی اڑی لفظ دخل مانینا یحرفون الکلم د لفظ معنا یوی مطلب یوی اده ته بل معنا واخلي وګورئ شهید راغله حاولای شهیدا نو دا خدای وخت راغله نو ته عام معنا اخلي اړې لفظ را د خپل معنی نه وای په خله مونږ اورو د الله قران حضرت کی وای مونږ نه فرمانی کړي دا موسما غیر مسمعين لونه ګران دي معنا کوم د دې معنا صحیح ده او غلط هم ده معنا صحیح کوم واسما واور پیغمبرا پداس حال کې چې بدر تنی اورول شي لکه سره دعا کوي خدای در تبد مارو خدای ته غم مارو خدای خوشاله ساته خدای درته غم مارو د بچو د خزي د اولاد د مال د دولت د جیدات دا دعا شو واور پیغمبر خدای ته بد نه اوري دا اوس ایمان ده او بل معنا واسما غیر مسمعين واورا پدا سے حال کې چې خضر تنی اورول شي همیشه بداورا دا اوس بد معنا شو واورا چې خضر تنی اورول شي دا اوس بد معنا شو دیم معنا واسما غیر مسمعين اورا خدای دې کون ساته واورا چې نه اورول شي یعنی تا ته خبرې نه اورول شي نه تا نه اوریدلی یعنی خدای دې کون دا اوس بد معنا شو دیو جن دا لفظ راینا شه یہود ہمیشہ دا سے الفاظ وئی اول صحیح مانا واورا خدای در تبد نہ ہو رہی دیم غلط مانا واورا خدای در تخنا ہو رہی دا اس بدشا واورا اللہ دی کن ساتا چتا تنی اورولی شی دا کو مانا شا ورائنا اوائی دی لفظ رائنا لیم بیلسنتیم جبا اڑی لیم جبا رائنا بیوقوفا رائنا نگہبان دا دیوی اتانوی پا دین کے اکدی ویلے صاف لفظ چواولی دمگا منگ منو ادا ویلے واسما حضرت منگ عرض کو واورا غیر مسمعینو لوی لفظ مشتری او گورا منگتا غرو دی للا درست لیکن پلانتی دی اللہ دی للا پا کفر ننو منی مگر لگ دا فائدے خبر منی انو نمنی اے کسانو چورگر شوید کتاب ایمان علی پا کتاب جمگراو لے گا اشتنکن کے پخوا دینا چاوار بکو مخونا کمس امارول پوزا سرگا خوکل بنی لکه دا سٹ گوندے نو بگردون دیلا پشا نے سٹ گوندے اپلانت یا پلانت کو لگمون لانتو خالی والا خدای حکم دا اللہ کی دن کے یقیناً اللہ بخن نکی چی شرک کشی دا اللہ سرا بخن کئی سوا دینا چاہتا چل رائشی یہود شرکم کئی یہود سرد دے ناکار الفاظو اور سرد دے بیمانہ نا شرکم کئی مطلب دا ایلہ نکی دے زمانے علماء سو او ایمان والو اللہ نے بخی آگے خلق لا اچاچ شرکو کو پالا باندے
نو جوړ کړ په الله باندې دروغ لوی افترا دا لفظ رسم راځي دا لفظ رسم ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلك لمن یشاء بخنه کوي الله او دایت بیا دی یوصل ولسم نو وګورئ پارسم ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلك لمن یشاء بینی دایات ته ومن یشرک بالله فقد ضل ضلالا بعیدا خدای ته تمه بل شان کړی دا داغه تتمه ضل ضلالا بعیدا ده او دې تتمه افتراء اسم عظیما داوله دلته کې خطاب يهود ته ده يهود شرک د افتراء نه جوړ کړو خو په دې بردرو کې بیمانو اول ته کې خطاب مشرکین عربو ته ده او داغه شرک د ضلالت نه نو ځکه ته ضل ضلالا بعیدا وي حکم مقرر کړ د وجه د اختلاف الفاظ مقرر کړ د وجه اختلاف د حکم نه د اختلاف د سبب نه نیونه هغه خلکو ته چې پاکي خپل ځان الله پاکي آیات راشي دین آیت پلیت ولا یظلمون فتیلا اذاته بونشي پچا باندې د فتیل اډو کې راوغله د کجوري آی کې درې سيزونه دي یو د چاک کې پدې مینس کې نریغه تار پورته دې ته فتیل وایي یو د اډو کې شاته کونج ده هغه ته نقیر وایي یو د اډو کې د پاسه نه چرکاو پرده ده پوسټه کې هغه ته کتمیر وایي فتیل کتمیر نقیر دا درې سيزونه دي قرآن کې دی ور راځي دلته فتیل هغه مینس کې نریغه نه چچرا تار او کتمیر د پاسه په نری پرده انقیر او کوته وګورا څنګه جوړي پالا درو اکافي په دې سره ګناه سرګان نیونی هغه خلکو ته چور کې شو سېسر کتاب یقین کوي پکوړو منترو اپوینا د سرکشو جب کوډه منتري استرقاق ورته وي تمیما ولا ورته وي حزب الله په دې نه پیږي نو یو کوم راماله وای حزب الله ته په دې څه پوهیږي جب کوډه منتري اتاغوت د ترېتانو خبر الله سوري تاغوت هغه سرکش اوای دې کافرانو ته دا کسان کومندون کې دي د مؤمنانو په لار دا ډېر خپويږي د کافرو خپل ته ډېر خوي او دا ډېر خپويږي دا دي هغه کسان چې پلانت کې الله دې لرا او سوچ پلانت کې خویا غلرا او بنو دې له امدادي شته دې ربخه من الملک د تصرفنا دواګداراینا دایله سه اختیار شته چې تاسو سره مدد کوي نو دا واکه قرباني کې خلق له نقیر غفته د دې اختیار کې سشته حسد کې د مؤمنانو سره پاوچ باندې چور کا الله دې ته مهربانه نه نو تاسو دې سره حسد کو نو موږ ورکړو ابراهيم ولوت کتاب حکمت او ورکړو ایته موږ بادشاہي روي په دنیا کې بیا په غیسرم کوي نو بعد دې ودیانونه تاریخونه ایمان راړي په قران اباده وي دینا اکافر په جهنم سره سوزون کې جهنم کې وي سوزون یقینا آګسان چې کفر کو پیاتونه زمون نظر دې چور دنه به کورتا هر والے چې پاخي شي سرمنه دې دی نو لري بکوم دا سرمنه نورې براړو نزجت اوپر سیږي پخې شي نو اور په اثر کم کوي نو دا سرمن وګورو کچا سرمن ور پیدا کی نو کچا سرمن ډېر در کوي دغه ځانې مرتیږي با هغه ته سرمن وې لکیږي بیا به راخیږي کله ما نزجت هر والے چې پخې شي سرمنه دې نو دا سرمنه بدل کو انور براړو چوسه کی عذاب یقینا الله غالب حکمت والا ہے او کسان ایمان راړ پرېش پارسو احکامو امنو ایمان راړ دې چې مان نخري ایمان راړ فن کیو ما تابه ایمان راړ مار ور کوي ایمان راړ نبی حقوق حفاظت کی ایمان راړ په خپل سو امینه کې ایمان راړ هغه حصے مقرر وشي ایمان راړ حبس متهمینو ایمان راړ لا تنګو مانکا وا حکم ایمان راړ محرمات سره نکاح نه کوي ایمان راړ حرام مال نه پیدا کوي ایمان راړ افاد الوجود کوي ایمان راړ معاشره درسته ایمان راړ عبادت کوي عمل وکنه عمل نیک دا احکام دنه بکو جنتونو ته رواني وي دا غیلاندې والے همیشه وي پدې کې ادیلرا پدې کې بیبيانې وي پاکه دار قسمنا
ادن مکو دیلا آرام لویتا قیامت کی جنت کی ضد نشتے نو ذکر آلتا نور نشتے چه نور نشتے نظر کم نارا دا ذل مراد آرام لوی شپارس احکامو درے آیتونی کی زجر و تخفیف مومنان ہوتا اشپاکو کی منافقان ہوتا دو رزو کی یہود ہوتا اشپاکو کو احکام باندے دا اصلاح دا معاشرے دا ازدہ کا دا نافذ کا کمل کے امن پاتے نشن بیما ہولا ورنہ حکومت کئی یونیورسٹوں کے انی ملیان راور دی صورت نساء انا دے نفاس کئی کہ ملک پسبان سمیگی تفریح يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله واتقوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا دے رہنا صورت دیم قسم دے تو دیم قسم کے حقوق دو امیر اور دارنگی حقوق دو رعیت بیانی کہ امیر باندې سفر آئیز دی اسی حقوق دی دارنگی درائیت سو حقوق دی سفر آئیز دی اول حکم امیر کرے کہ تا سرا دا خلق کم حقوق دی نو آغا ادا کا اداغ حقوق کو دا خلق نے تعبیر کرے پر لفظ امانات بخاری کو میں حدیث امانات میں مانا حقوق راضی امیران باندې دا فرائض دی چې درایت کم حق د سړی ته غا ادا کی درایت دا حق دی چې داغه جامع داغه تعلیم داغه کور داغه صحت رعای باندې دا فرض دی چې دا هغه ادا کوي سخت سردی دا شپنیمی نوته دا یو مسافر راغله د مدینه نه بهر پړاوې چولې ده او دنه ورکر فریاد کیږي حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ گش کئی مدینہ ختم کړی دا حوالی د مدینو باندې ګرځي شپه دا فریاد په حضرت عمر روان شو چلار یو سره ناشته د کوخ کته سره او دنه فریاد کیږي تپوس یو کو چې دا ولې زه مسافرم خدمه په تکلیف د بچي پیدا کیږي او سردیم دا د خوراکم سنشته حضرت عمر ورته وایي تب مال دا خورانه کې چې مدینه تلاشم په دوه د سرارم به بالکل د درې میله پړاو حضرت عمر سور شو د شپې راغې ځان سره کټوي ریجی مثاله واغسته اخذ ځای را پاسه بوتلا آن پان کې ودرې خوري ته دم نه ده د گاونډي خدا تکلیف کړه او هغه سره کېنه او باره انغره جوړ کو ځان سره خشاک کومړو اورې بلک کټوي ته کې خدا ریجی په کې باندې کړی پوکې چې کله ور کوي د حضرت عمر د ګیری نه دا لګي وځي ا سره تماشا کوي په دې کې چې لږ سات تیر شه د دن نه د حضرت عمر بیبي आवाज وکړ چې خلیفہ مبارک شه ستاره گاونډي دی وشه بدو په هبت شه دا نه چلو دا خو خلیفہ اماته خدمت واغ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ورته پروا مکو دا زما فرض چې زستا حفاظت کوم مانه بد الله دې تاسو کوي او ریجه په خېشوي ادا دنم ورکا خپل مخرا او سار راشه چې دفتر کې ستا خد استاد دوی وظیفه ولیکل ان تعد الامانه دارنګي الرياض النظرا فی اصناف العشرہ مشہور کتاب اغلس عشرہ مبشرہ ادارنگی سیرت عمر ابن عبدالعزیز ابن جوزی دے خلق سیرت لیدے چی زمون خلیفگان کو پریر چی ناچو کی پملکونو گردی گڑاو کی خضر اور تدمخی سی آغای تا فرصت دے چرت دے چی در پخوانو خلفاء سیرتو گورم عبرت نواخلم چی پا غیروان شم دائی بم جواب کئی رنبے حکم امیر تا ان تودو الامانات الالیا تاثر چکم حقوق دی در رعیت ناغور کا دویم حکم یو آیا کہ رعیت توس یا ایو الذین آمنو خذو حذرکم اے ایمان والاو سامان واقلی دیرولو دشمن کہ امیر استاس واقون در کئی نو تاسو وصل بند شئی درم حکم
कि अमीर रैयत हुकूक दरकई अतासुम वसलबंद शई नुद्रेम हुक्म सलो या के फलयुकातिल फी सबीलिल्लाह अल्लज़ीन यशरुन अलहयात अद्दुनिया बिलआखिरा कि आखिरत गौर करे दीन पे खोरे और काफिर शी जी न जंग कोई दा गई सरा इला पे मुकोई बिया देमेस की तरगीब दे क़िताल था कि अमीर हुकूक दरकई अतासु वसलबंद शई नीलम को द जंग ब्या जंगों का द जंग बांधे दावर तौहीद तफरीक करेगा कि गोरे जंग ब तौहीद लगे वो आते के अल्लाह ला इलाहा इल्लाहु जंग दे मसले लब कोई दाना की जंग के हजरतान जंग की शिरक रमजान शियों जंग कई जंग बदले मसले रखे जदरायत तफौज द मुजाहिदीनों पर कैंपुन के अवल दावर तौहीद अकीदत तौहीद प्रकशी न बाद आगे न कैंप न बामी रुकी क्या लोग को दे मसले लबूंग जंग को हदीस मसले लबूंग जंग सलोरुम हुक्म आज दलील के वमा काना लिमुमिनिन अयुक्तल मुमिनान जंग के एहतियात कवा अजने के पार जा और दे के सरे तोबो की गम कत्ले के सरे पनाह की गम कत्ले दाद बल हिजब दे सलोरम कानून एहतियात फिल कत्ल और पिंजम कानून दे मसले वतन जंग के नूजा आज सलोर नवी या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा ज़रबतुम फी सबीलिल्लाह फतबय्यनू पिंजम हुक्म नियत सही का जंग के एहतियात का जंग के नियत सही का असना के गलत नियत के मत बाखलम वसला बाखलम नज़बाकुम अशपगम हुक्म दे मसले लौजा आयत यो सलम वमन युहाजिर फी सबीलिल्लाह यजिद फिल अर्ज़ि मुरागमन कसीरन वसना दे मसले लरा बजाय मल्क पे दे और जेब दे मसले लरा अवम हुक्म इकामत सलात असना के मुजाहिद से दाव है जमात माफी शदार से मुझे दोस्त बनकुम लकबाज़ ज़नादिक़ा सुफियान वैदना हुक्म पोर्त शे नवम हुक्म द सलात वैदा कुंत फीहिम फ़अक़मत लहुम सलात आयत यौसलसम अवतम हुक्म आयत यौसल पिज़म इन्ना अंज़लना इलैकल किताब बिल हक़ कि मल्क के फतह कर नागे मल्क के दाला कानून चलो दातो हुक्म दी पमेन द बादशाह दरियत के यो हुक्म अमीर था अंतोदनमानात द्रेम हुक्म रैयत था खुदू हिजरकुम द्रेम हुक्म फलयुकातिल फी सबीलिल्लाह सलोरम हुक्म एहतियात फिल कत्ल पिंजम हुक्म इस्लाहुन नियत अशपगम हुक्म अल हिजरतु इलल क़िताल अवम हुक्म अस्सलात और अतम हुक्म करमल के फतह कर नारी के दाला कानून चलो कि कल अमीर सही हुई रैयत तैयार हुई न दुश्मन पागे बांधे लो सनिशी बोले और न दुश्मन आगे मुल्क पे खतेशी बागद दे कवानीन पाबंदी इस्लामी ममलकतों में कानून के फौज तदा सूरत इंसाफ हो रही और पहले तरीके पोई की मेन नल की तरकीब जिहाद था उस्माना यकीनन अल्लाह अमर कई शिवर कई हुकूमना हुकूक खल्कुता अमानात ता सका चिकम जिम्मेदारी दा नागा खल्कुलावर का अकला के फैसला कोई पमिन खल्कु के न अमर कई के फैसला कई को कुरान बिल अदल इंसाफ कुरान दादा अमीर फराइज दी दागा हुकूक दी अल्लाह सखद अल्लाह के पंदर कई ता सपदे फायदा साफ होगा अस्वाबम तासुलदर कई यकीनन अल्लाह और दिन के लिए दिन करे ईमान और उमनी द अल्लाह द रसूल व उलिल अम्र मिनकुम अमशरान चिदिता सुना लस अक़वाला द मुफस्सिरीन दी देखे द जमहूर मुफस्सिरीन कौल दाए उलिल अम्र मिनकुम उलमा आइम्मा उलिल अम्र मिनकुम मशरान नो उलमा उलिल अम्र मिनकुम
صحابہ اول الامر منکم ائمہ اربعہ اول الامر منکم امیران نو دې ته تقلید وای کنه وای تقلید څه ته وای اول الامر کې سوای هغه مني او کچره خلاف د قران او سنت نه کومګو وای مردود امام حنیفه وای چې مردود دي مالک شافعی احمد وای چې مردود دي دا غي کوم حکم چې هغه د قران او سنت نه مستنبط وي دا غي اختیار دي نو الله فرض نه لري فاسالو آل قرآن امر نہ کرے آل ذکر آل العلم ان کنتم لا تعلمون کتا سن پئی نو اللہ امر پر تقریر نہ کرے چتن پہ گے استایو مشری یا عالمی نہ لاغو منا کیا تم اتحاد کو او کاغذ نص خلاف نہ ہو خود مردود دے هغه مرته مردود وای دا نیم قرآن منی نیم نہ منی فَإِن تَنَازَعْتُمْ کہ جھگڑا لا تاسو په مسئلہ کې نو فیصلہ کوئی با دا مسئلہ واپس کوئی به مسئلے تا قرآن و سنت تا نہ قول دا امیر تا دا امیر قول منم دا مجتہد منم او کہ جھگڑا والا نو نسقتی وتی غواړم دا لري الى قول الامیر یا قول الفقيه منګم نو قول فقيه نو فردو واپس کې قرآن و سنت تا اللہ سر یعنی کتاب اللہ اور رسول خوشنیش تھے ابن عبد البر کتاب دے اور پدے اجماع کلا الى سنت رسول ہی دانگی کتاب العلم و فضل ہی پاگئی کے کہ یہی تاسو چیمان علی پا اللہ پر رسول داغور علی تاثرہ دنیا کے اخستہ بید انجام تعویلا انجام اس فیصلہ کئی رازہ ہوئی دا اسقاط دائرہ پا قرآن سنت فیصلہ کم شتے پا کے چیزیں منم شتے رہنا حسی ذالکا دا طریقہ غررہ اخستہ بید انجام وہ زجر دے آغے خلق ہوتا کہ دا امیر پہ اطاعت کی خلاف کئی نوینے آغے خلق ہوتا چی گمان کئی چی منگ ایمان آئے دا اللہ پہ کتاب آج ورہ دل شو پا خواق آغواری دئی چی فیصلہ ہوشی تاغوتیان ہوتا تاغوت ہر سرکش چراغ اتحاد دا قرآن و سنت خلافی ہر سرکش چراغ دا قرآن و سنت میں خلاف ہوئی اور ویلیشی دی خلقو تا چنکار بکوئی دا تاغوت اغواری شیطان چی گمراہ کی دے لئے گمراہ لوئے فیصلہ دا بل کیا قول بے دا قرآن و سنتنا کل اذا حدثت عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فشد علیہ یدیک واذا حدثت عن غیره فقل علیہ کله چې قران او سنت لاس په کله کولو او کله بل چې اقولی راغی خلاف نو بول پیو کا د ائمه قول مستنبط په قران او سنت نه دی ځکه یو حکم خفی قران او سنت کې نه دی نو هغه په وجوه سره مناسبات سره هغه حکم متسګن دی غواری شیطان چی گمراہ کی دیتا گمراہ لوئے اکلا چولیشی دیتا راشی قرآن و سنت تا نوینی منافقان ما انظر اللہ قرآن ایل الرسول سنت پیغمبر نوینی با منافقان چی اوڑی باتا نا پاوڑے دو بولی ہوئی پلانے سیب غلط ہو وہ تازہ چی اسرے ہوئی چی سیر کیا راکا نو سیر ارہ گٹھئی گناغا مقرر گٹھا تازه چې اوسره وي دغه کپڑا خپل نو غز اوی وډانګي کنه غز د حکومت مقرري داوی قرآن او سنت چې دا غز او سیر دي نو په دې باندې وکړه نو څنګه به حالت دی کله چې ورسیږي دی ته په سبب د اعمالو دی په سبب د اعمالو الله په تکلیف راولي به راځي ته د منافقان قسم وي په غوای چې موږ اراده نکولا مگر د جوړ جاری هغه غړي احسان نو باغی سره خپل چیرې ورګه دی را وګرځي او توفیقن سره جوړ جاړې مو کوته منافق ته چوي ولته مبتدی څخه وې دا موږ سره جوړ جاړې لټو داغي مداین ته چوي ټولې مثلا نه دی و یره کور نه رواني دا د منافق بیان دی کور ان ذکر الله دین بیانوم سنت پیغمبر نو زمون کور رواني
نسنگ بھئی حالت دئی کل چور کی خیاغاب دیتا پسورد آمالو آمال سا چی دے قرآن و سنت منافذ کی نرازی تا قسم کری پخدائے چرادر نکو لمگا مگر دے احسان جوڑ جاری سے احسان نسان کو جرے خشی دغدی اغا کسان کہ پوی اللہ پاغشمانی چنون دی کی دی مقوارو دینا دا گندے اپن ورکا دیتا اوائے پا مجلسون دی کینا پورا انفسیم فی مجلسیم کہ کلد دا سی خلقو مجلس تلرے کیا اگر غلے رے مداہن دے قرآن و سنت نہ بیان نہیں یا قرآن سنت نے اعراض کی نو پورا بیان اور تو کہ تم منافقی او آیا دیتا مجلسون دی کینا پورا انا دلگل من اس پیغمبر مگر دے پارا چی منلوشی را حکم دا اللہ دے بیذن اللہ من پیغمبر پخپل حکم لے گلے زان نہ دلے اکا دے ظلموں کی اکا چلی دے کل چی ظلموں کی پخپل زان اراشی تاتا اب خنواری دا اللہ نا اب خنواری دے پیغمبر نبومی اللہ لگا تو بقبل ان کے مہربان دے رائے کے بعض مفسرین اگر روایت کا تبھی ذکر کئی کہ نبی علیہ السلام دفن شا نیو عربی راگے خالے پر سر نستے اوے تاویلی کہ آپ سوک ظلموں کی اتوبو کی اور پیغمبر سے خراشی فجئتو کا تائبا مستغفرا نظر پیغمبر اتا تو توبہ کم راغلن فنودی من القبر نظر قبر میں آواز شو چتا گناہ معاف دا تبھی روایت تے دا گن خلق ذکر کئی مدارک کے ذکر کئی نموئی مدارک ہوئی قیلہ یعنی سند دینشتے قیلہ آپ قیلہ سر ذکر کئی دارنگے فنورم کی ذکر کئی نموئی کہ اول خدا روایت میں ثابت البصائر کے سندن ما کلام مفصل کرے کہ یہ روایت نشتے دین دارے کدا ثابت امشی نو دا آیت بعد منافقان کے منافقان کو توبہ کی نرادشی نو تا منافقی ورو انہم الظلم کدی کلچ دی منافقتو کو راشی نو سمانا تا منافقی چیتے دی دا تم زنتا اول منافق لے ہوا اول خدا حدیث نہ دے اللہ نفی دا ما سبق دا نہ دے دغا سے لکسن چتاو زنتا مومنان وائی چتاو و قرآن و سنت نبی انوی ننافذ کوئی نہ دے ایمان تاسو قسم میری پذات ایمان والا نشکے دے دی تراغے پورے چی حاکم کو دی تالرا پاوشی کے چی پیداش دی ترمنزا شجرہ پیداش مسئلہ پیداش وا دی چری مسلمانان نشکے دے سو پورے چی سنت حاکم انگا دی نو بیدجتے ہوئے تو سنت حاکم کر دے سالا طریقہ پا حدیث کے دا اور اللہ پذات قسم کری چی تو مسلمان نے کہ دیر لوی شیخ اور دیر لوی عالمی کچھ سنت نافذ کے نہ تو مسلمان نے اللہ وائی نہ دے دا سکار لگسن چی دی وائی کہ من مسلمانانی ہو قسم میری پذات پر پرفتا چنشی ایمان والا کے دے تراغے چی حاکم انگر دی تالرا پاغ مسئلو کے چی پیرائی دی ترمنزا یو شرط دارے کہ پا ہر غم خادائے پار سکے با قرآن و سنت حاکم کرتے دویم شرط انمومی پزان کے تکلیف داغینا چتاورتا ورولا چکل سنت واوری نبت میں گنی وہی ٹھیک دا آسان دا دویم شرط ویسلمو تسلیما امنل کئی ہمیشہ مفعول مطلق تاکید و تعبید لرازی اور ایصال بفعل فاعل تا بنفسی شا قلمنی منل ہمیشہ دانا چیو ظلمنی ہمیشہ بے منی مفعول مطلق کے یو تاکید راضی تعبید راضی اگر دن بگدی خپلا گردن کے خودل اکولی کمون پدی باندے چوجنے فلزان لگا پخوانو متنو باندے چی گناہ بیو کر ندا چیزان مرکا یا اوکے فلزان کرونا نگئی دے کار لردئی پدی منافقانو کدا کار اللہ مقرر کرے رہے یا پدی امت نو بکڑے دے مگر لگو دینا اکدیو کی اغا چه پندر کولی چی دوی تپا گئے نو غور دے دی لگا تاستا پندر کری چی قرآن و سنت نافذ کی اطاعت کا اللہ دا رسول گئی اکلک بید اکلک والینا ادا واقعی وربکم دیتا تقل طرف ناجر لوئی امدبوت بکو دی پسرات مستقیم
کدی سنت نافذ کی اپدے کلکشی آسو چې منل کی د الله او پیغمبر نو دا غوي اي خلق سره چې الله پنا نعمت کړي یعنی انبیاء یعنی رښتینی یعنی شهیدان یعنی نیکان اخستری دا کسان مرګرتیا د دې خلقو مرګرتیا لري به تر دا مې باندې الله اکاده په الله باندې پوا اول حکم حقوق د خلق ورګي اطاعت امیر لازم کوي دین دا دوا یو یا دریکا او دیم حکم حضر وی یارتا اے ایمان والا انہی سیدان سر وصلہ سمانا ہر وقت مسلح حسے گا دا عالم وصلہ سے کتاب ضرد بدعات و ضرد شرک جدن سر ہر وقت وصلی دائنگے مجاہد سر جتو پکی نزغلی دا اللہ پجن کے صباتن گن صباتن لک یا غلی گن صباتن یو یا غلی گن کہ یو امز غلا جاتا کہ گنی امز غلی اباد استاسونا سوک دی چسستی جی لیبت ان بطوئی پٹ دائتا آغا سوک دی چی پٹ دائی کی غلی کی چی کلد جہاد موقعی انو دیر زان پٹائی نکورسی جی تاوس شکست نوائی دا منافق تاقیق نعمت کو اللہ باندے چنون دی سر حاضر شکر دے ویچے دے نیم تلے یعنی زبم شیون زبا جبل شیون اکورسی کی تاستا غنیمت تالانا فضل مال تاس غنیمت تا حاصل کئی نوائی دا منافق گویا کنو پمینز تاسو کے اپمینز کی دوستی گن غیر حلکت دا سے دے مال غور جا رسول دی آدنو دا دے وی نچے زمائی ورورم شتے دا سر اللہ معلومیش گویا کنو پمینز تاسو کے پمینز دکی یعنی زمان اڈو درور والینو چی مال لے پکی سرا نکڑا وائی اوائی دا پخلے وائی لیقولن وائی پخلے گویا کنو پمینز تاسو کے پمینز کی دوستی اخلو کی وائی ہائے ہائے چیزوں ور سر رہے نم پا اوزا میں جو لائے راوڑے وا یا لیتنی حاجات رکھی وائی یا روی بلا مالی لار پخلا یقینو کا ہائے منظوری سرو خودنا ادبچونا آغری چوائی اللہ اکیم اللہ ندی ملکنا چی ظالم دال دے قریہ ملک کار خدای کابل کی منگا بچی ناسیو پدے کابل کی دار حق کے خضری معشومان یہ چگی ہوئی کیا اللہ مونږ دې ظالم ملک نه بچ کې ولې جنگ نه کې ستا بچي ستا خدای او تناسي ظلم بکیږي دا مسلمانان وای الله حکم لرا دې ملک نه چې ظالم دې او وایو ګده الله موږ د خپل طرف نه مارین او دې لرا د خپل طرف نه امداد ولې جنگ نه کې دا ترغیب ال الجهاد دے آکسان چی ایمان راوڑے پا اللہ ایمان راوڑے پا جہاد نو جنگ بکئی پا دین دا اللہ کے آکسان چی نمانی حکم دا اللہ نو جنگ بکئی پلارے دا سرکشانو کے یعنی تاغوتیان دہریہ بیمان دا غی پلارے کے دا غی دیشاد تپارا دا غی تعریف و تمدیح کئی اور دا غی پار جنگی کی خلقان نو وجنی دوستان شیطان تدبیر شیطان کمزور دے لا تخش من کیدر عدو و مکرہم فاللہ ناصر عبدہ بیامانی وجنود اتباع الرسول ملائکن وجنودہم فاساکر الشیطانی جنگ کوا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اتباع امداد اللہ فرشتے ڈالی گی اور دا شیطان دا مبتدین دا کافر کو جنگ کرا دی نولے نکے دا ټول توحید جات ہے ولې وتا ایمان اورې جات نه کې نیونی اخر کو تا چوری شي دیتا بند کړي راسونه د شر نه کوفو یې کوم بند کړي راسونه د شر نه شرم کوي شر سمانا مومنان جهاد نه مرستو کوي سستی مپیدا کوي خبره غلطه مو کوي او د ایمان ورته د کات اعمال صالحه کوي چې لوګون دې انابت در کې پیدا شي نو کله چې مقرر شي پدای جان ناگاہ دلدینا یریگی دو کفارونا پشان دیاری دارلانا یادین ام زیاد سخت بعضی بیمان مسلمانان داسم دی کہ جنگ پہ فرض شو نہ دروس نہ یریگی تب اوائی چه دو خواہ نہیں یریگی بلکہ دینم سخت
न काफिर ने हेरेगी हवाई दे अल्लाह वली मुंगाने मुकर्रर के जान राय दा जिहाद सलाहसा हवाई अल्लाह दिन सुकुर नेटे नहीं देता राय मुंबई जरूर करे वो फायदे दी जिहाद ना दे सरो सा वकाला अफगानिस्तान मुसलमानों पर आराम खोड़ा नो खुशकिस्मत नहीं थी कि मौका से जिहाद कराला प्लार निके पे जिहाद फिल्म दाए किस्म खुशहाली न था दुनिया की तकलीफ दे मुल्क प्रेफत लेकिन खुशहाली में जफराए दे मौका से जिहाद और माना दायत दादा उस दादरे करीमे वही बाद वही जफराए रुसकड़ी बदू नीति नहीं देता यानी जरूर है वो आया सकल दुनिया लगा नुप दुनिया वाले ना देगे तो जिहाद न के उस तरकीब आखिरत आखिरत वरद आचार चिजान बच्ची दोस्त्या इत्तका तरकीब आखिरत वला तुज़लमून फतीला अतसल्ली अमल का पता बजाते उन्हीं फतीद अनरे होंगे दरे जुमले यौ दुनिया जिल्लत अद्रैम तरकीब आखिरत अद्रैम तसल्ली वह कर दिले के दुनिया की वजह से कैसे दिया चरता चेता सो राबशी बता सो मर्ग बासिम राजी फजियात के मर्ग नरे चरता चे राबशी रागेर बगीता सो मर्ग अगर चेता सो बुजुनु तुम्हें कर चुके मुशय्यदा लक्षी अगर चकलो के बंदे मर्ग बराशी अकोरसी की जो मुनाफिकान का खुशहाली नुवाई अल्लाह रावले गला मंग काबिलियू मंग खुदा ने कान बंदियालियू दा अल्लाह राखा अकोरसी की दे तकलीफ सही अतन तकलीफ नुवाई दे दा तारा और सरा बांधे नो ता जंग ते बुतलू ता पखेर न प्रिय खुद ने होता जियाद दे लगे बचे में मर्श पकी वह टोल खुशहाली हो काम दाला नदी नसरी दे किसान रहा इन पोई की खबरा करीब नहीं की पोई की खबरा वह सरिया पर खबर पोई करना सादा किधर नजर सके जगह खाली अल्लाह ने दी आगा चोर से सता था खुशहाली नजाला नरा आगा चोर से तकलीफ नुस्ताद अमल न दी फमिन नफ्से का खुशहाली वजूद लोएरा अल्लाह वजूद मुफ्तर करे दा ये खुशहाली का अंजाम होने से हद अल्लाह दर करेगा अदा तकलीफ के राजी जिक्र तकलीफ असल बद यौल रफ़ दरजात अयौल दफ़ सय्यात नो पो सात बांधे लेवज सय्यात अपो नेकान बांधे ले रफ़ दरजात तकलीफ नहीं जोड़ कोले ताता मगर नफ्स का तब फजान मजबूरी तब पासी जियादा अतेज का ईमान वाला जर चला बंद की जंग का करानो कताब जियाद तपासे दई नौकराए काफिर बदलील की अगई ने बताकत जंग खत्म की और अल्लाह सख्त जंग को उनको और सख्त पाराब आचा के बयान को बयान खर नशीबा दरा बख देना अच्छा से बयान को बयान बद नशीबा दरा बख देना अल्लाह पारशिबान मुकीत ऐनमा तकूनु युद्रकुमल मौत शर्त चेइन रागेर बकी मार्ग अगर चेता सो रुजुनु चुनो गचो के ओरे अरेगे तो दाय किस्म तस्जीह दा मुजाहिदा मुजाहिदा मर्ग राजी और पखल जाय पखल वख राजी तो ओरे अरेगे जात का मुख्तिशा अकोरसी की देता ये मुनाफिकान तो खुशहाली नुआई दा अल्लाह नरा अकोरसी की देते तकलीफ वैदा तारा सरा बंदे वह टोल दा अल्लाह ने दी सीधी दे खल्क लगा कि करीब में कि पोशी पियो खबरा आगा चोर से तातनी की दादा अल्लाह एहसान आ चोर से तकलीफ नुस्ताद अमल हौले के मुंह ताला पैगंबर खल्कुल पैगंबर तो पैगंबर यानी खबर बरसे पैगंबर यानी पैगाम बोले तो रसूल बल रिसालत बरसे ता फरीजा इब्लाग दा अकाती दे पल्ला गवा आसो चेउमनी दल पैगंबर नुए मनल दा अल्लाह सुन्नत तो चेउमनल न कुरान दे मानल और जो सुन्नत के न मनल न कुरान दे मानल आसो जवाब तो नंदले के मुंताला पले निगाबान
اوائی منافقان طاعتن نکرہ منل دی منل پخلے وائی منافقان تا چی تقریر ہوکی قرآن سنت بیان کی وائی منل دی منل صاحب منو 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 یعنی تش منو منو کئی و منو دیتا منو وائی منو رام و منو رام تش منل منل کئی ہم آسو وائی دی منل دی منل نکلا چی پاسیستانا نشپتی رئی یو ٹولے دا منافقانونا بیدا خبری چتا ورطویلی دشپے معصیت کی مولود کی عرص کی دشپے گناہونا کی نشپتی رئی پاگ خبرو کی چی بیدا غینوی چتا ورطویلی تا ورطوی تعات ویلے لیپا معصیت شپتی رئی غیر اللذی تقول شپتی رئی بیدا غینا چتا ورطا دانوی چې مونږ ته پیغمبر سویلی دي مونږه بیت طائفتن یعنی د شپې تدبیرونه کوي اتقول د پاره د مخاطب نبی علیہ السلام دی پیغمبر تا چورته دي یا تقول هغه ټولې د مؤمنانو تاسو چې کوم هغه ته سویلی دي نو دا منافق د شپې نور تدبیرونه کوي تاسو ته تبعه زردے چ اللہ بند کی جنگ کا پرانو اللہ سخت کل چو ادیان کے زابرزو من کا کل چ پاسیستانا سرگن سی ستار پانا نبیت طائفت منون پتے رہیو ٹولے دینا بیدا دینا تقولو جوائدہ طائفہ طاعتن دغ طائفی پخلے خویلیو طاعتن اشپائی تو رکھا بغیر طاعتن مانا داشا اور تقول مراد پیغمبر شپہ تیرئی بغیر دا آغے معاملونا چتا اور تویلیو دور منی کی نشپہ تیرئی دائیو ٹولے دینا بیدا دینا تقولو چاہتا ہے فیوائی تاسو آئی ایتائفے اللہ لکی اغشے چلے شپہ تیرئی پکم تدبیروں کے یو بیتون نشپہ تدبیروں کے لئے مسلمانانو خلاف مقارو دینا اڈو دی سر تعلق مساتا ازان اس پار پر اللہ کافی پر اللہ ذمہ دار سوچنے گئی دا اللہ پا حکم کے قرآن دا اللہ حکم خدا دی تنوی لی کیوں منی مجاہدین سرشی سوچنے گئی دا اللہ پا حکم کے اکوہ دا قرآن دے دا اللہ نا نبو مندرو پدے کے خلاف دیر یو دائی کے بیو سو بردائی کے بول سو اکلا چراشی تا دا منافقان بل عمل ذکر